السلام علیکم زه شکر الله پېښور زلمی بایکرنا زموږ انشاءالله نن اراده ده بورا واټرفال متنو ته نو دا زه مونږ سره ملګری دی وکیل بی دی دا بل ملګری سلطان بی دی نو دلته دا دی سپین جومات کې اوس ولاړ دي انشاءالله دې نه روانګي ده باقي ملګري زمونږ په واټ روډ باندې سکیم چوک کې مونږ سره ولاړ دي د زلمی بایکر څه څونه ملګري نو دلته نه مونږ سټارټ وکړو انشاءالله باقي به تعارف زموږ ملګرو سره هلته وکړو او بیا به لاره باندې څونه انشاءالله زموږ ته اپډېټ راځي تاسو به اپډېټ انشاءالله باقي ملګري مخکې ولاړ دي بډپېرې اډې تاڼې سره نو بس هغه هم پته مې او باقي به هلته ملاقات وکړو السلام علیکم نو ملګرو دلته اوس موږ چې بډپېر کې دا بډپېر تاڼه ده یې مخې ته دا زموږ لوړ بایکر دی مارکېټ جینیس بایکر که نه لیجنډ او دا زموږ ملګری ماشاءالله میر کمپني او دا چې څوک ویډیو جوړوي دا ډېر شوقي دی د بایکینګ او نور ماشاءالله او دا راځي ډېر زیات رش دی مونږ ته خو شاته کلو والا لږ مسګایډ وي په واټ روډ نه دې دلته څوک هم نشي خو ښه ماشاءالله نه خبردار شوم صرف ښایست شناختي کارډ لازمي ځان سره راوړئ او باقي اتوار ورځ ډېر زیات رش دی کوشش وکړئ چې عام ورځ باندې چې ټرافیک ډېر به شي بل یو میسج دی زما ټولو ملګرو ته کم کسان چې دلته راځي څونه ملګري ځان سره څه د خوراک چیز وړي مهرباني وکړئ چې یو خو ابشار به ځای کې ګند نه دی غورځول پکار په مکه شاپر کې خپل ګندونه واپس واچوئ او مهرباني وکړئ ځان سره یې راوړئ باقي کوم تاسو داسې ځای ملاوېږي چې کوم ځای ګند غورځول ځای وي چې دغه ځای وي صفا سوترې نو خلک به راځي مذهب هم کوي او دا همدا نوی ځای دی دریافت شوی ټیک
ده خو سبا به د دې ځای نه مو هماغه حساب جوړ کړي زمیندار به نه وي کوشش وکړئ صفایي ډېر زیات ده ټول ډېر زبردست دی ډېر